شاوخوا 15 میاشتې کېږي چې دولتي پوهنتونونه بند او محصلین یې د شروع لپاره بې صبرانه انتظار کوي. تازه د ننګرهار د عامې روغتیا اړوند د طبي علومو انسټیټیوټ 130 تنه نجونې او هلکان له درې کلنو مسلکي زده کړو فارغ کړل. تازه فارغ شوي محصلین له مسؤلینو غوښتنه کوي چې په روغتیایي مرکزونو کې دې ورته دندې ورکړي او له مسلکي توبه یې باید استفاده وکړي. او په آینده کې من دوی څخه غوښتنه دا ده چې د موږ ته د عملي کارونو سمینارونه برابر کړي، همدارنګه تر څنګ د وظیفو په پیدا کولو کې چې دا خبره ډیره جدي ده، د دې باره کې موږ سره مرسته وکړي. بعد د درې کالو نه ډیر زیات خوشحاله یم چې فارغه شوم. زموږ ته نه غوښتنې دغه دي چې کومه مقررانې کېږي، په دې مقررانو کې دوی باید ډیر جدي شي. د فارغ محصلینو په منځ کې 23 نجونې هم دي. دوی وایي زده کړې کړي او اوس باید ثمره وویني. وږمه د 23 فارغ نجونو یوه ده، وایي که ورته د هېواد په هره برخه کې دنده وسپارل شي ورته تیاره ده. زه د دولت څخه هیله مند یم چې موږ ته د وظیفې دپاره زمینه مساعده کړي، که هغه په ښار کې وي او که په لرې پرتو ساحو کې وي، نو انشاءالله څه مشکل نشته، موږ وظیفې دپاره اماده یو. د عامې روغتیا طبي علوم انسټیټیوټ عامر وایي دا یوه لسمه دوره محصلین دي چې فارغوي، چې په تیرو دورو کې سلګونه نجونې هم د درې کلنو مسلکي زده کړو وروسته فارغ کړي دي. دا نن چې کومه غونډه وه هغې کې تقریبا 102 نفره موږ د نرسنګ په بخش کې چې درې کاله مسلکي روزنه کړې وه هغه فارغین ورکړو، او 23 تنه خویندې وې قابلګانې وې چې هغوی عالی تحصیلاتو کې 2 کاله دلته موږ سره تیر کړل، او هغه مسلکي وړتیاوې چې یوې مسلکي قابلیت ته ضرور دي هغه یې واخیستله، روزنه یې واخیستله د انسي دفتر په مالی سپورټ باندې، او نن یې عملا تاسې هغه د فراغت د غونډې شاهدان یاستئ. نرسنګ کې 9 تنه هلکان وو او د هغې د جملې نه 15 نفره چې وي خویندې وي. خو د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس مولوي عطاءالرحمن فاتح وایي اسلامي امارت مسلکي خلکو ته اړتیا لري او تازه فارغ محصلینو ته به په بېلابېلو روغتیایي اداراتو کې د خپل مسلک اړوند دندې وسپاري. هغه قابلګانې دي که نرسانې دي او که ذکور نرسان دي، نو الحمدلله دا به ټولو دوی دپاره به دندې پیدا کېږي او په روغتیایي مراکزو کې به دوی ځای پر ځای کېږي تر څو خپل ولس ته خدمت وکړي. یوه اوږده موده وشوه چې په ننګرهار کې دولتي پوهنتون بند دی. محصلین چې زده کړې نیمګړې پاتې دي لیوال دي چې پوهنتون یې شروع شي. د تازه فارغ شوو محصلینو په منځ کې د نجونو شتون بیرته د هیلو پیدا کېدو یو داسې څرک دی چې د ډیرو خلکو تمې پیدا کړي دي.